هغه وخت کې یو ناشنا واقعه دا راله صفیه بنت عبدالمطلب رضی الله عنها دا د رسول صلی الله علیه وسلم ترور ده هغه وی کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خندق له لاړ جعل النساء والصبيان في اطم نو زنانه ماشومانان په کورونو کې پاتې شو وكان معهم حسان بن ثابت رضي الله عنه او حسان بن ثابت پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه شاعر هغه هم د دې زنانو ماشومانانو سره بعضو علماو د دینه د فایده راویستې ده اگر که بعضو پې رد کړی چې حسان بن ثابت رضی الله عنه کې دا بیماری و چې هغه به یریدو دا طبیعي په انسان کې دا زړورتیا نه ده او دا بادري دا ګوره د الله اوچت نعمت دی ګورې او دا طبیعي په انسان کې چې یو سړی یریږي که نه او بزدلی دې کې ځان ډېر هم زړور خو نه کېږي او یو نیم سړي ته به حیران شي دومره زړوري په هر شي ورځي دا د الله یو خاص نعمت دی چې الله یې چاله ورکړي او په دې بعض دین باندې چې مذاقي پټاخې راواچي نو پته یې نه لګي چې نیم به په بمونو کې او په ډزو کې او په دې کې به ولاړ حسان بن ثابت رضی الله عنه کور کې و د زنانو سره او د ماشومانانو سره وی چې فمر بنا رجل من یهود د یهود یو کس تیر شو نږدې بلکل نو هغه وایي زموږ د دې قلا نه او د دې کور نه تاوېدو را تاوېدو او وایي موږ ته خو پته لګېدلې وه چې بنو قریظه لوز مات کړی اوس موږ سره څوک نشته چې پاسي په دې کس پسې پیغمبر صلی الله علیه وسلم او مسلمانان خو دشمنانو ته مخامخ ولاړ دي خو دلته نشته او که دې خبر شو چې د زنانو سره او د ماشومانو سره څوک نشته بیا ځي خبر به ورکړي د نورو یهودو له او په موږ باندې به حمله وشي د دغه طرف نه الیه فاقتله بس په ده پسې کوشه او مړې کا هغه ورته یغفر الله لك یا ابنة عبد المطلب ای د عبد المطلب لور الله دې ورته وبخي والله لقد عرفت ما انا بصاحب هذا خله ته پته دا کار زه نشم کولی نو بس هغه وی صفیه وی چې کله ما ته پته ولګېده چې دې دا کار نشي کولی نو ما د ځان نه صادر تاو کړو د سړو په شان او بیا وی یو لرګی پروت و په کور کې یو سوباړی ناڅاپه مې په دې ککرۍ باندې ووه نو هغه را پرېوتو په دقه ځي کې مردار شو دا د هغوی زنانه وې ښه د سړو قیسو خو یې پرېږده د هغو زنانه وې ما بیا حسان ته وی چې یا حسان انزل الیه فاسلبه